دو مثالون اللي ربو ريزت بياني، يو دور مثال دي او بل ده ابو مثال دي زمان ده پو قولو ده پارا. او مثال ده سده پارا بيانيگي علماوي ضرب الامثال المحسوسات للامور المعقولات. سمت لب ده يو خبر معقول ده يعني تي اوري عقل استعماله خو محسوسين اغا خبره تا مثالی چی تب بیان که نتاقا معقول خبر محسوس ترواره لکو سالا منگ دا منافقانو پا دی حقیقت پو کول واری نو دا خو معقول خبره دا نو دا گی دا پار مثالون بیانی چی اگر سڑے محسوسی نو دا دی دا پار کی چی تا پی پوکی او دا دا اللہ رب العزت محبت تیر دی مخلوق سر چی اگر دا دوی دا وضاحت تا پار مثالون بیانی او دا مثال سر خبر واضح کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی روزینو کی ملگرو تا مثالونا بیان کری دی او دی امت تا حدیثونو کی او دا بیا دا ہر فصیح و بلیغ انسان طریقہ دا چکل دے سوک پوکی پا او خبر بات دی کنا او خبر معقول ہے کی دی سوک پی ذر پوکنشی نداکی دا پر بے سڑے مثال بیان کی دیسی مثال چاکا محسوسی نسڑے با خبر بات دی پوش واللہ رب العزت مثالونا بیان کری دی قرآن کی زی پا زی او اللہ تا زورت نیشتی زورت اصل کی منگ تا دے نو دا مثالون اچھا دا پارا بیان کری دا زمان دا پارا بیان کری چی منگ پدی قرآن بانی پوشو او چی بیا پی منگ پوشو نو دا بزمان لوی بدبختی لوی بدبختی بای چی منگ پا قرآن باندی پوشو او تعجب او طول تعجب آلو کی چی دا دین پا لباس او پا جامکی سوک لگی خلق دا قرآن نمنا کی وی عوام اگوی دی دا قرآن پا مجالیسو کی نکینی اگوی دی تفسیر و ترجمه پا مجالیسو کی نکین دا دا علماء و خبری دی که با عوام گوتی نوی بازوی دی مثال دا گٹ وخی دی او گٹ وخی دا ماشوم پا خیرت در لولی دی سر پا خیرت بانی در لازی دا دا کم زی دینداری شو و کم دین شو اصل که حقیقت دا دی چی کل قرآن و حدیث تا کی ناستی کنه نو طول حقائق برتا اللہ را اخکارک نو در اغجن بمو پیجنی رشتین بمو پیجنی نو داخلق یریگی چی زمان حقیقت براخ کارش او زمان در دکوسلی بخلقو تراخ کارش زکر خلقو توی مکینه من ناشو الحمدللہ زمان پینزم اشپگم ورز دا کما خبر دی سو چی پاقی بلکل تاسو پوه نشوی او کما خبر دی سو چی زمان بخیط در لاوستو من خو الحمدللہ خون تیانو من بی پوییو او زا حتی الواسا کوشش کم چی یو تکی او دار تمویم با منسکی رت دار آیا دکم چی بغیر دا علماؤنا دا کار نیشی که دی یعنی یو تفسیر پیدا که تزان لکی نزا یو سڑی دی زول چیلنج ورکو دی دی تفسیرو گوری دو میشتی او زب دلتا دی ملگرو تدی سی بیان کم او بیا دی دی رمضان پا آخرانی ورز رایشی او دلتا منگ سر دی کینی نو بیا با پتاوی لگی چی دلتا دا ناس خپوه دی کدھا کہ تفسیری چی کور کی کتر ہے دیکھا پوہا دی نو قرآن سر تعلق دا خو امت مخی بوسی او چی لدین دی امت بنکو او دا حدیثون دی بنکو نو امت سر پاتی سشو نو اللہ رب العزت دا مثالون بین کلیم دی دا پارگی چی منگ پی سشو منگ پی پوہا شو مثلهم کمثل الذی استوقد نارا مثال دا دی منافقانو پشان دا حال دا غچا دے چی بلکڑی وور فلما اضاءت ما حولا بس ہر کل چی رنا کڑل دا غور گیر چا پیرا شیزون ددنا ذهب اللہ بنوریم نبوت للا رنا ددوی وترکهم فی ظلمات لا يبصرون او پریخو دوی دوی پتیار کی چیس نینی یا پتیارو کی چیس نینی دا مثال دا ورد که دا وبو دے ایرادی بدلی ٹکی بگواری ہوئی دا وبو لیتا دا وبو تذکیر کم دیکی دا
مثال دور دي كده بودي دور دي دي تولكي مثل ناري اگه مثال چه دور دي حال ده دي منافقان و پشان ده حال ده آغا چه ده استوقع ده نار ووري لگه وله ده فلما اضاءت ما حوله نهر کل چه ده وور رنا کرل هاگا سا چه ده وور نگیر چه پیرو یا ده دي کسر خواه کیو ذهب الله بنورهم اللہ بوت لرنا ده دوی و ترکهم و پریخو دوی دوی فی ظلمات پتیروکی لا یبصرون جو دوی اسنه گیری او ده خو ترجمه شو لفظی پا دیبانی پویدو ده پارا با لازم بیا علماء تواپس کی او زکر ده لفظی ترجمی الحمدللہ زمان پا ملکونو کی دیری کی تقریبا هر جمعات کی خود دی دوم را فائده نی چی سو پوری وصر تفسیر نی این لفظی ترجمه ده خو بسلی تا یاد ده خو بیا پا دی مثال بانی و اما پوکا وست ایسا مطلب تی ایو پارا لازم تفسیر پا کارت حاصل ده دی مثال واورا حاصل یو سلی ده ووری ولگو او اگه وور فائده مورکڑا سی فائده مورکڑا رنائی کرو اگه سچ خوشا کیو منافقانو پا اول کی اسلام قبول کو پا دو طریقو سر یا خوب دزرن قبول کو او بی پری خودو یا صرف پا خلبان دی قبول کو ظاہر ہے کہ خود مسلمانانو کشمار شکر نو رناو تا ملاو شوا رنا سوا مسلمانانو کشمار شو وین پا حفاظت شوا وجلے کی گی بنا غنیمتونو کی وطن برخ ملاوی رناو تا ملاو شوا وہ گور دا دینداری ندا دا دیدی سی مثال دیکھا نا لکہ چی تاور ولگے او پا لرگی پسی چی لرگے نہیں گی دے دا اور مری او دا ختمی نو تبا پا دینداری پسی دینداری کیا نو دینداری با دی برقرار پاتی یعنی جیتا جذبہ شی پا میاش کی اورز او زمان دا دینداری لیول باق کشانی دا چی زر کالا دیو سڑی عمر شو ما تا تقریر کئی کنا سہر ما خام بیا ولم نمانا چی سڑے دی کل نا کل دینداری کئی او دا دینداری لیول دی زدانیم چی لیول کی ترقی رازی لیول دی برقراری دا زنمانا تبا پا دینداری پسی دینداری کے پا دینداری پسی با دینداری کے نو مرگ پوری با خبر ہو رسی منافقانو خسری پاولا کی وور لگو لے پا لرگی پسی خوی لرگی ندے یا خو دے سی پسی خو دی دی بیا نا اگو خسری پا داوی لکا سنگ چیو سو ایتو نمخ کی تیر شو آمننا منگ ایمان را وڑے دے منگا اللہ منو منگا خیرت منو منگ دا پیغمبر منو دا خدا کو دا خلی خبری دی اروس تے پسی سکڑی ندی نہ عبادات بدنیشتی نہ مالیشتی نہ جہادو نشتی نہ دا اسلام دا پار سختی و قربانیانیشتی حیسوم نشتی اللہ تے اغرانا بیا واغستا او دوی پتیرو کی پری خودو اکشان گڑوٹ چی حق و تنخ کہری